د نظم عنوان دی ځکه دا وطن برباد شو. ویله مې خو زه بیا وایم چې زما نوی کل تباه شو، په نشو کې مبتلا شو، په منبر حق کار نه شو، په باطل سر مولا شو، د مکتب استاد ګونګی شو، د حجرې مشر پناه شو، ایماندار سړی پدار شو او پټ غل پکې باچا شو، اسلامی نظام ناشنا شو، په دروغ عین خاد شو، ځکه دا وطن برباد شو. مننه. ځکه دا وطن برباد شو چې زما قاضي جاهلو، فلسفي هم په باطلو، د حدیث راوي کمزورو او زوی په دلیلو، په ساینسي علوم کمزورو، انجینیر مو ناقابلو، د قرآن او د حدیث نه دلته هر سړی غافلو، د یهودو په قانون باندې نظام د ملک آباد شو، ځکه دا وطن برباد شو. ځکه دا وطن برباد شو، لواتت په مونږ کې عام شو، د هوس هر څوک غلام شو، د یو څو څارو د لاسه د عالم پګړی بدنام شو، د باطل تابعدار ډیر شو، حق پرست سړی ناکام شو، دلته چا چې حق ویلی یا په دار شو یا په دام شو، غټ جاهله او ناپوهه دې وطن کې زنده‌باد شو، ځکه دا وطن برباد شو. ځکه دا وطن برباد شو چې لیکوال مو بې ضمیرو او ناپوهه مصورو، په مزار پیسې ګټلو غټ خبیث زمونږ فیرو. مننه. چې لیکوال مو بې ضمیرو او ناپوهه مصورو، په مزار پیسې ګټلو غټ خبیث زمونږ پیرو، بروسه په رب چا نکړه بدلول په غلا تقدیرو، ښه د شرک اډې کولاوي مسلمان سړی کافرو، څوک د جرم خلاف نو هر سړی په ګناه داد شو، ځکه دا وطن برباد شو. ځکه دا وطن برباد شو چې په دې وطن کې جنگ ورور د خپل روره په څنګو، خرڅېدل مزار کې چرس به غټ سپنګلر زمونږ ملنګو، مستقبل زمونږ برباد و، نوی کل اخته په بنګو، په منبر ملا باس نکړو او قلم د شاعر زنګو. مننه. د رښتیا وتوانو ختم، په دروغ اعتماد شو، ځکه دا وطن برباد شو. ځکه دا وطن برباد شو، پروفیسر مو رشوت خورو او طبیب مو حرام خورو، ښه ډاډه جرم کېدلو او محافظ زمونږ شمکورو، قتل دلته بل چا نکړو خو د رور قاتل هم رورو، جج رښتیا فیصله نکړه ځکه بره نه پې زورو. قتل دلته بل چا نکړو خو د رور قاتل هم رورو، جج رښتیا فیصله نکړه ځکه بره نه پې زورو، یو قاتل لس مړي کړي د زندانه بیا آزاد شو، ځکه دا وطن برباد شو. ډېر ښه دی. مننه. ځکه دا وطن برباد شو، د تورسري عزت تارو، د پیسو سره یې کارو، په وجود د پیغلې لوبې یو نیم خان غټ زیناکارو، پاشي به هم کېدله چې دلال مو څوکیدارو، په خواجه سره مینو نوی کل دومره وزګارو، رب نور هم دا برباد کی. مننه. په خواجه سره مینو نوی کل دومره وزګارو، رب نور هم دا برباد کی چې الک د الک زیات شو، ځکه دا وطن برباد شو. ځکه دا وطن برباد شو، بچی لري د کتابو، په نشو باندې خرابو، د غریب تعلیم ناکامو، دلته دغسې حسابو، چا په لاس کې میده کړی ټوکېدلی که ګلابو، یو د بل په حق ډاکې کړي دل ترنیر د رب عذابو، چا ناطرف ظلم وکړو څوک رب ته په فریاد شو، ځکه دا وطن برباد شو. مننه. ځکه دا وطن برباد شو چې غریب پکې نهرو، خان په هر څه برابرو، څوک د ټوک ډوډۍ د لاسه در په در کړي په سرو، کونډې هم خیرات غوښتلو، یتیم دلته کې نهرو، تل انسان ته لاس نیولو، هر سړی دلته سوالګرو، بریالی په دې کارونو د دې قام نه مرورو، اخر ما قلم روشت کو الهامي نظم را یاد شو، ځکه دا وطن برباد شو. ډېر ښه.